د جمهوری ریاست لپاره د جمهوری غوښتونکو ګوند نومان ډانلډ ترامپ د ولسمشر اوباما پر بهرنۍ پالیسۍ د انتقاد په ترڅ کې وویل چې د هغه ویډیو پرون د چهارشنبه په ورځ وکتله چې دا څرګندوي چې د ایران چارواکي هغه روپۍ تسلیموي چې د یوې ادعا له مخې متحده ایالاتو د خپلو بندیانو د خوشې کولو په بدل کې ورکړي دي. ایران له الوتکې نه د پیسو اخیستلو ټول بهیر په ویډیو کې ثبت کړی دی. 400 میلیون ډالر نغدې پیسې وي. ولسمشر څنګه دا کار کولی سي؟ د ولسمشر اوباما ادارې د چهارشنبه په ورځ وویل چې 400 میلیون ډالر نقد پیسې ایران ته هغه وخت ورکړل شولې چې ایران 15 تنه هغه امریکایان خوشې کړل چې په تهران کې توقیف شوی وو. خو دا پیسې د هغوی د خوشې کولو په بدل کې نه وي لکه څنګه چې جمهوری غوښتونکي پرې تور لګوي. د سپینې ماڼۍ ویاند جاش ارنست پرون په سپینې ماڼۍ کې د دې تور د ردولو په برخه کې وویل د متحده ایالاتو د هغو اتباعو د خوشې کولو په بدل کې چې په بې انصافۍ سره نیول شوي وو خونبها نه د ورکړ شوې. اول خدای د متحده ایالاتو د پالیسی خلاف کار دی چې چاته خونبها ورکړي. موږ ایرانیانو ته وویل چې موږ دا کار نه کوو، موږ دا کار نه دی کړی او موږ به خونبها پیسې ورنه کړو چې د متحده ایالاتو اتباع را خوشي کړو. دا یو حقیقت دی، دا زموږ پالیسی ده او په ډیر جدیت سره عملي کوو. دا کسان سږ کال د جنوري په 14مه د هغو اوو تنو ایرانیانو په بدل کې را خوشي شوي وو چې په متحده ایالاتو کې پر ایران د بندیزونو نه د سرغړونو له امله توقیف شوي وو. متحده ایالاتو له ایران سره پخوا یو جنجال درلود چې له 1991 راهیسې د ایران 400 میلیون ډالر کنګل کړي وو. پر دې سربیره د دې کنګل شوې شتمنۍ ګټه 1.3 میلیارډ ډالرو ته رسیدله چې ایران پر متحده ایالاتو لري. د ولسمشر اوباما اداره وایي دا همغه پیسې وي چې ایران ته ورکړل شوي دي، نه د خونبها پیسې. ښاغلی ترامپ پر خپلې دیموکراتې سیالې هیلری کلینټن هم د هغې د بهرنیو چارو د وزارت په کړنو انتقاد وکړ. موږ داعش دې ته پرېښود چې اوسنی حالت ته ورسیږي. دا د هغې کمزوري او د هغې د کمزورې پالیسي له امله وسول. د جمهوري ریاست لپاره د دیموکرات ګوند نوماندې هیلری کلینټن پر ډانلډ ترامپ د انتقاد په ترڅ کې وویل چې دوی په ټول امریکا کې سروې کړې ده او تاسې هغه ویب سایټونه کتلی شئ، هغه وسایل چې ډانلډ ترامپ په چین، مکسیکو، ترکیه او بنګلادیش کې جوړوي، هغه ټول دلته په امریکا کې هم جوړېدلی شي. اغلی هیلری کلینټن په کولوراډو کې انتخاباتي مبارزه کوله. نسیم ستانیزی د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن. او د متحده ایالاتو د پلازمینې واشنگتن د ترانزیت پولیس داعش ته د مرستې ورکولو په تور محکوم شو. دا لومړی ځل دی چې د متحده ایالاتو پولیس په ترهګرۍ تورنیږي. نیکولاس یانګ د ځمکې لاندې د اورګاډي د ترانزیت پولیس د چهارشنبې په ورځ ونیول شو او په ویرجینیا ایالت کې محکمې ته حاضر شو. هغه د اف بی آی مامور ته د 250 ډالرو په ارزښت د توفو د کارتونو په ورکولو تورن دی. اف بی آی وایي نیکولاس یانګ فکر کاوه چې د هغه سره په تماس کې کس د موبایل د پیغامونو اکاونټ لري چې داعش ورنه د خلکو د استخدام لپاره کار اخلي. نیکولاس یانګ د 2010 کال نه راپدې خو د اف بی آی لخوا څارل کېده. د محکمې اسناد ښیي چې هغه په کال 2011 کې لیبیا ته سفر کړی و. که چیرې هغه مجرم وپیژندل شي د 20 کلونو زندان سره به مخامخ شي.